ظالم دا سے ځان دشمن ډیر الګي او پر رمضان کې د رمضان د روزه په ماښام په ټیم کې هغه ټیم چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د روزدار د پاره د ماښام په ټیم کې دعا ده د روزه ماتي په ټیم کې چې هغه نشرت کېدلې لیکن د ظالم د دشمن د الله د په دغه ټیم کې روزه په ټنډۍ باندې ماتي شراب نن په قسمه قسم نمونه باندې سکلي کېږي په قسمه قسم نمونه نوم ولا بدلی څوک ورته ټنډۍ وایي څوک ورته شربت وایي څوک ورته روح افزا نوم اخلي څوک یو نوم څوک بل نوم زما ورونو دا ټول شراب دي ټنډۍ نوم ورته که ته شل ځل کښېنې دا ټنډۍ نه ده دا خالص شراب دي زه په قسم سره وایم چې ټنډۍ شراب دي زه په قسم سره وایم والله چې دا شراب دي نوم ولا خلکو بدل کړی زه بیا تعجب کوم هغه نوجوان نسل ته چې کوم نوجوان نسل په دې نوم باندې توکه کېږي او بیا په عام اوقاتو کې څه کوي د رمضان په مبارکه میاشت کې چې د رب العالمین د طرف نه په دغه میاشت کې موږ ته دا سهولت فراهم کړی شوی دی چې موږ خپل ځان په الله باندې وبخو دا ظالم دا داسې د ځان دشمن ډېر الګي او په رمضان کې د رمضان د روژه په ماښام په ټیم کې هغه ټیم چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د روژهدار د پاره د ماښام په ټیم کې دعا ده د روژه ماتي په ټیم کې چې هغه نشرت کېدلې لیکن د ظالم د دشمن د الله د په دغه ټیم کې روژه په ټنډۍ باندې ماتوي د شرمېږي نه د الله نه د دومره ګستاخ دی د خپل رب چې په دغه ټیم کې نبي موږ ته وایي په کجوره باندې روژه ماته کوي که کجوره نه میلاویږي په اوبو باندې ماته کوي لیکن دی دومره ظالم دی چې دی په حرامو باندې روژه ماتوي دله شام نه ورځي دی د الله نه نه یېرېږي دومره ګستاخ دی دا د الله د حکم